نظم دی د یوې تورسرې پر یاد. په خاموشۍ کې مې نن واوره د زړه سره یوه تورسرې ګرځېده ډېره اوتره. په سینه کې مې زړه پټې وینې وکړې، یو ساعت تر مې ترې اته پوښتنې وکړې. د دې پېغلې د ښایست نه شرمېدمه، بل د کور کلي پېغوره یېرېدمه. د خپل ژوند یو څو لمحو نه یې خبر کړم، زه یې ځان له د خپل ځان په شان اوتر کړم. د ابۍ نه تر یو چا پورې لاليه، د لالا نه تر بابا پورې لاليه. هر یو لفظ کې یې دغو ته خیرې وي، خو خیرې د چړو په شان تېرې وي. د ابۍ نه تر یو چا پورې لاليه، د لالا نه تر بابا پورې لاليه. په هر لفظ کې یې دغو ته خیرې وي، خو خیرې د چړو په شان تېرې وي. په وچ زور یې پوډري له یم ورکړې، مور او پلار مې لیوني له یم ورکړې. ټوله شپه راته واړه بچي جړېږي، ماشومان بچي مې لوږې نه مړه کېږي. بل هغه رانه پیسې غواړي نشې له، نه غیرت او نه حیا ورځي هغې له. کله سوال او کله څه کوم دې ښار کې، سپینې غوښې مې خرڅېږي لویه لار کې. بل هغه رانه پیسې غواړي نشې له، نه غیرت او نه حیا ورځي هغې له. کله سوال او کله څه کوم دې ښار کې، سپینې غوښې مې خرڅېږي لویه لار کې. لیونو په شان د ځان سره لګیا شم، کله کله ونو بوټو څه ګویا شم. زه منم چې دا تړون کېږي اسمان کې، خو نور ښه ژوند نه بدلون کېږي په ځان کې. د لور خور نه تپوس نشته په واده کې، د پښتو په دې ظالمه معاشره کې. ستا دیان جاړي د هر سړي په در کې، تا له حق غواړي تورسرې لر او بر کې. د چا یادونه تنهایي او بله شپه اوږده وه، ما سره جیب کې د نشې یوه ګولۍ پرته وه. په ورځ کې 100 ځله حجونه مې خپل کور کې کول، ما سره ناسته په یو کور کې زما مور کعبه وه. او دلته په شعر کې یو شاعر ګیله د خدای نه کړې، ښکاري د دې هم د مذهب لاره کږه وږه وه. دغه شمکورو خلکو هر وخت ویل مزیرې وکړې، یوه لحظه مې ښه جانانه بې له تا نه وه. او خدای دې ورک که چې په نیمو نیمو شپو نه راځي، تا خپل دیان ته کړې هر وخت دغه یوه خیره وه. په زړونو کې مو یو بل ته ساتلې بس کینې دي، زموږ په ښار کې ټولې دروغجنې عینې دي. د ټولې پښتونخوا تصویر مې بیا په وینو رنګ دی، د دې دور واکداره تا په موږ کړي نخرې دي. نن بیا د خپل وطن اختیارات ټول درکوم تا ته، رڼا د علم راوړه په وطن مې تورې شپې دي. لالیه دا زما او ستا د مینې امتحان دی، دا خوا په خوا چې جوړې مې کدې او مدرسې دي. د یا نه چا چې ټول عمر کعبې دي ورانې کړي، ته وګوره نن هغه خلک تلې تر کعبې دي.